پتنه لگیره پختانه دا کم تبایه طرف تروان دی دا کم تبایه و برباده طرف تروانی هم پختونه سش بلد تبایه را پریوته ای پختونه تا خود تبایه پا طرف روانه تبا و برباد چوی لگ سوچه که دا سلو بیم چورو کنی پاک پندرنس که بار بار دا مخشوبانو تا زیادی او دا زیادی نباد مرگ زیادی او مرگ زیادی او مرگ دام سلو با شورو کنی دا السلام علیکم رحمت الله و برکاته ټول ملګرو ته سلامونه ملګرو نن د سریوبل ضروری ویډیو شیر کوم د کتلو نه واقع سمرم شریکول شه مهربانو کې دا ویډیو شیر کې په دې سکرین جری تر اسټ د کم ماچوب کاری دا هغه سلیمان ماشوم دی چې په 10 جنوري د خپل کور نور جمعه په ورځ د جمعه منځلې تیاری وکړه او ته خدغه ماشوم دغه ګلالی ماشوم واپس خپل کور ته نه راغلی او بیګا ماخام یعنی 15 16 دن بعد دا را پیدا شو خو په کم ځای کې را پیدا شو د پټو یعنی د غنو د مینځ نه را پیدا شو چې په کم حالات کې را پیدا شو د وجلو نه بعد د هغه شکل څنګه شوې څومره ښکلې ګلالۍ ماشوم یې او د وجلو نه بعد یې غورځولې نو د هغه هغه شکل وګورې 15 16 دن دا په غنو کې پروت و حیران دی یم زموږ په دې پښتنو شوي څه دي یاره دا کم طرف ته دا پښتانه روان دي یار ښه ورسره اوس دا بل تصویر تاسو وګورئ دا بل ما دغه کم ملزم دی دا ملزم دی څومره وړوکی دی دا ملزم دی د شپږو کالو د ماشوم سره د بار بار زنا کولو د وجې ماشوم اوس په هاسپټل کې په ایمرجنسی کې پروت دی او ملزم دا د گرفتار شوی دی دغسې خوشنو شو دا ځینې دنیا واقعیت دی یاره په پاکستان خاص کر په خیبر پختونخوا کې زه نه پوهېږم چې دا څه لوبه ده او څه سیسټم روان دی او څه ګیم روان دی یا خو دا څه ګیم دی د بار مل د طرفه یا زموږ په دې پښتنو څه شړق را پرېوتې یا پسې تندر را پرېوتې او یا زموږ د پل پښتنو ته مې هم د خپل حکومت ته مې هم پښتنو ته سوال کوم چې دا غلطه ویب سایټ دی وړونه دا موبایل مو ورکوي دا غلطه ویب سایټ په زول سیزونه ګوري هغه د ماشومانو کچه مازغري په دې غلط اثر واته به انجام صحیح دغه د دې موبایل د لاسه قسم په خدای زمون دا نسل تباه و برباد شو ټول تباه و برباد شو تباه طرف ته روان دي زه حکومت ته سوال کوم چې پولیس خو خپله کارویو کې مجرم گرفتار شي الله دې زمونږ د عدالت سره خو کې داسې اوږده عدالت هم دی چې په میاشت بعد بیا هغه مجرم د عدالت نه بار ګرځي په ضمانت رها شي پولیس خپله کاروي ګذره پولیس دې دغه ته سلام کوم غیرت ته پښتو ته چې په خپل ځان لوبیو کې هغه مجرم گرفتار کې خو عدالت سزا هغه ته نه ورکوي زه حیران دي عدالتونو ته حکومت ته خو سزا نه ورکې حکومت ته خو سزا نه ورکې د 500 بیل خو ته د ماشومانو سره د زیاتی او د دینه بعد د تر د بیل نه پاس کې نو کم سه کم دا غلطه ویب سایټ خو بند کې کنه چې د ماشومانو د ځکه خو نه تباکیږي چې د عوام خو نه خر کېږي د پښتانه خو نه تباکیږي د ګرانه د هیڅ نه دی لري ګوسته چې ګرانه ګران کو حکومت نو دا یو د نرتوب دا یو د غیرت کار خو پکې توګه کنه یاره یو خو سریام د غلطه مردار کا پانسی کا چې د ماشومانو سره د زیاته او د غلط کې سونه نه کېږي دا څومره ښکلی ګلالۍ ماشوم دی تاسو دې ماشوم ته وګورئ دته د مور پزړه بس تیریږي رته د پلار پزړه بس تیریږي د پرشتہ دار بس تیریږي دا کم غم درد چې دوی په کور دی په خپل سوچو کې خپل بچو ته سوچو کې د خپل بچو نه دا سوچو کې چې دا یې نظام بچی لري په تاسو بس تیریږي راوځي د دې خلاف روړونو ته راوځي احتجاجونه وکړي د حکومت ته سوال وکړي مینت وکړي او په سوال مینت خونه کې کې ماته پته ده په پاکستان کې به یو کار کې چې لاس تیرا سی پنځه بچي خپل حق په اخلي حق په غوړ نه حق په اخلي حق ته به مینت او جړا نه کې حق په زور اخلي په پاکستان کې حق په بدې طریقه دی چاته انصاف نه ملاويږي ټول پښتنو ته هم دا ویډیو شیر کې چې په هر ځای کې د ماشوم سره زیاتی سکیږي کنه حکومت ته م پاوالا کوي پولیس ته م پاوالا کوي عدالت په تمه م کېنه چې عدالت په مالا انصاف را کوي ته به سزا ورکي په دې ځای وته ته ما چک دی دستي وباسه پر ته ورو په چاړه ولا مړې وا قصه ولا خاطر دا یو ولایت دی حکومت ته پرې غو دن حکومت په پکلونو کې سړيږي دلته چې ستا یو بسړي غريبي یا بسړي خپل غريبي کوي په غريبي کې او یا بل د عدالت کې کیسونه کوي نو تانه تحصیل ته مو ور لګي او ډایرکټ سر واخه قصه ولا ختمه دا پیغام مخ کې شیر کې چې څومره هم شیر کول شي خاص د الله رضا لپاره شیر کې او د دې ماشومان د لپاره आवाज وشت کې د دې ماشوم په حق کې आवाज وشت کې څنګه د حضور د لپاره تاسو ته پاک اعتقاد کو د دې سره د ماشوم د لپاره اتحاد کې دا زمنګ پر پختونخوا کې پته دی چې دا سلو بشورو شوې ده یا خو چرته یو ګنګ راغلی سلو بشوې ده او یو ترڅ قاب ټول د ماشومان او قطی کې ماشومان بار بار قطی کې ټول پختونو ته هم چې خاص د الله رضا لپاره دا پیغام مخ کې شیر کې ور دې ماشوم په حق کې आवाज وشت
بل 15-16 دن شو رد قاتلان اوسه پوری ندی گرفتار د د قاتلان دې زر تر زر گرفتار شي کو هر څومره زور وری خو زر تر زر گرفتار شي او سر دی والی شي قصه ول پیغام مخ کې شیر کې چې څومره شیر کولی شي ډیر مننه ملګرو د الله په امان.